د حمد الله محب تازه مرکه وای خلیلزاد افغانستان طالبانو ته وسپاره او اشرف غنی د افغانستان لپاره ستره قربانی ورکړه دا چې د سیاسونو خیانت پاړې سوې لی جزئیات هم دلته وګورئ او چینل سبسکرایب کړئ. د افغانستان د ملي امنیت پخوانی سلاکار ډاکټر حمد الله محب شمشاد تلویزیون سره په خپله تازه مرکه کې وایي د دوهی د تړون پایله دا شوه چې افغانستان طالبانو ته ډالۍ شي او په دې کار خلیلزاد خپل رسالت سرته ورسوه. هغه ویلي د دوهی معامله کې یو شمېر داسې پټې زمیمې شتون درلود چې تر اوسه نه دي روښانه شوي او که چیرې رسنیزه شي نو د طالبانو د فتحې ادعا به ټول خلکو ته معلومه شي چې دروغ دي. محب وایي زیات شمېر سیاسونو طالبانو سره معاملې کړې، موږ یې له معاملو خبر وو، کله مو چې ورته وویل دا معاملې یوازې د اشرف غني د ګوښه کېدو نه بلکې ټول وطن تباه کوي، دوی به راته ویل تاسو خوشحاله اوسئ چې یوه سیمه خو مو په معامله امنیت کړې. هغه وویل زه اوس هم د هېواد لپاره سر ورکولو ته چمتو یم. محب وویل ولسمشر غني ډېره لویه قرباني ورکړه او د یوې نوې جګړې د پیل کېدو مخه یې ونیوله. هغه زیاته کړه غوره پریکړه دا وه چې اشرف غني باید له وطن نه ووځي، کابل کې په پاتې کېدو یې عزت ته صدمه رسېږي او وطن خطرناکه تباهۍ خواته. محب زیاتوي د دوهې تړون اصلي هدف طالبانو ته د واک انتقال و چې هماغسې وشول او په خبره یې امنیتي ځواکونه ځکه وځپل شول چې د طالبانو تعریف بدل شو، دوی نه پوهېدل چې له چا سره جګړه وکړي او د څه لپاره. محب وایي د طالبانو رهبري د خپلو ځینو مشرانو خبرو ته غوږ نه نیسي، کله چې دننه افغانستان کې د دوی استبدادي رژیم د مشروعیت له تشې سره مخ وي د نړیوالو لخوا رسمیت پیژندنه یې لرې خبره ده. محب وایي هغه سیاسون چې اوس ما پسې منفي تبلیغ کوي او ما د جمهوریت د سقوط عامل ګڼي، د حکومت په دوران کې مې د هغوی ناسمې غوښتنې نه وې منلې، د پلانونو مخه مې ورته نیولې وه او خپلو ارمانونو ته نه و رسېدلې. هغه وویل نړیوالو یوازې پر افغان حکومت فشار واردوه چې د طالبانو بندیان خوشي کړي، خو برعکس د دوهې په مذاکراتو کې طالبان له هیڅ فشار سره مخ نه کړل. قدرمنو کتونکو، تاسې د دې موضوع په هکله څه نظر لرئ؟ کمنټ کې شریک، ویډیو لایک او چینل سبسکرایب کړئ.